اللہ رب العزت فرمائے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، دا المنز دا المنز دا ما و تا لبیکارو خبرو لگنا او دا بیلاری سرا گرزی، دا اللہ فرمائے. یو سڑی را لی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے ویلی یا رسول اللہ پلانے سڑی مخصد المنز وکی جماعت وکی او بیا دے چکی بیا دیرا ولار سے سہار وقتی غلاوی کئی، سہار وقتی غلاوی کئی. اللہ رسول وہ فرمائے لعن قرب اللہ رب العزت دا سڑے لدے گناو دل مانزب پا برکت خلاص کی پل مانزب باندی انسان. اللہ فرمائے چی دا غل منستا دا بدکاری و دا بیلاری و دا پحاشی و دا گناو سراغر زیے. ناغ صحابی چورتوائے لیا رسول اللہ پلانی مخصد المنزو کی سار وقتی غلاوی کئی ولعن قرب اللہ دغ سڑی دا غلط چی دی آغا دی المانزب پا برکت لغلاو راو گرزی. دا یو خبر رسول بل خبر دادا زبم داوائیم تبم داوائی چی یار مشکل منزو نکوو مشکل اللہ گناو را گرزی دلیوی چی چا گناوی دی آغا دی المانزب بعد مشکوو. نو علماء فرمائی وی دا دی آیات دا سی مطلب دی لکا ڈاکٹر چی موتا تا دوارا کی حکیم دا دوا سرا سرا و ماو تا تا پریز راور شئیه. نو که ماو تا پریز که وی دوا می خوڑه چک پا ماو تا جوڑی جو او کم پریز نکه وی دوا می خوڑه بیا ماو تا نجوڑی جو. دلتم اللہ و رسول ماو تا تا لار را شو ولی دا چه مرد دل منزه سرا سرا با پریز که و حسد دی عینا دی بغز دی غیبت دی بہتان دی پلانی پلانی دا دیر طول شانس و مرزان گور دا یو. بیا شاید القادر دیحلوی صاحب رحمه اللہ فرمائی وی نوری خبری پریش دی کم سے کم دمرا خبر خوبی دی زرد تلویر دی چی ما او تا پر منزو و دریوز غیبت نکو سیس بدنظری نکو شراب نکو شکنزا نکو جنگ نکو حسد نکو عیناد نکو بغض نکو دشمنی نکو شراب نکو دا خود مشتی سر خلاص دیا. نو زکا اللہ فرمائے ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر کم سے کم خدا دے چی ماو تا پر منزو دے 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 چولو گناہ سرا ہو گرزی دلو او دے ایمان لو یہ خبر دا دا چی ماو تا المنزو نکو دا در مرگ پر ماو تا دے گناہ سرا زانو نچی دے آغا خلاص کو. بیا روایت پر کرائی جیب معالم العرفان تفسیر دے شیخ عبدالحمید سواتی صاحب رحمہ اللہ دے منصر فراز خان صاحب در صاحب رور دے اگر آنے قل کردی دی حضرت عمر فاروق پا زمانہ کی زنانی خباغا وقت کل منزل رات للی بیا ورست کرار کرار حالاتی وقت و بلا خواتا کیا دی بیا بیا عائشہ صدیقیہ فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام دا خبری لدلی وائی چی دا اوس کم حال دی بلکل با پیغمبر علیہ السلام ہم دا غویل چی زنانی دینا را جن منزل را سیسو لیچی چمرا زمانہ شاتر روانا دا غمرا بی حیائی و بی شرمائی بد اخلاقی چی دی آگا دیری جیم زنان المنزل را تللا یو زوان با پلا رکی ورطا والاو نو دا زنان پوست وچی دا زوان چی دی آغا پا فتنک مبتلا دی بیا پشتن جنو وکول زوان از تیریجم را تیریجم تا والاڑی خیر خوب بی آغا زوان ورطا ویلی زلطاسر ملاقات کول غارم زلطاسر ملاقات کول غارم زنان آغا وقت پاک دامنی زنانی وی نیکانی زنانی وی دلوڑو لوڑو مرتبو خاویندان چی دیا غیر درلو دو و سون مر پا دیر داشت زوانان ستا کالج نوستیج مر بچانی دی سکولو راوزی اللہ ایدائی دا غیر جون دی تر دیر دسپوی جون دیر شدی دسپوی جون دیر رو باید شدی دلال رسول گورا ماتی تا تیر و رجو ویل تیر جمع و بل جمع دلال رسول پرمائی زمان دی پا خدای سر قسم پا خدای گوره قسم یا قصی دی که سوک و چات لاز ترگ بل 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 وکی کستا خور و واللہ العظیم کولار سی کستا مور و کستا شز و کستا لور واللہ کولار سی پشتانا وای اگر میسی جان چلیجی وی دا بدکاری دا قرض دی قرض دا قرض با خامخا یا دا مور یا دا خور یا دا لور یا دا کوروالا پا صورت کی ادا کیش سیسو کم سی کم سلی دی خبری تاو گوری کم سی کم نو دی زنانی ارتوائیلی وو ملاقات پا یو شرط در سرکوم چی تبا چلویش دورجی پا تکبیر اولا سر دا اول تکبیر نای تکبیر تحریمت چکم بلل کیجی پا دی سر با تبا جماعت کئی بازر تماری فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چی بس نوری خبری نست چلویش دورجی با تبا بازر تماری فاروق پسی
په اول اول تکبیر چې جمعه دریږي ته به حاضرې دا به کوي پس لاغه به موتا مجلس سره کو خیر ځوان دا خبره ډیره اسانه وبلله ول ټک نه پر دواړو سترګو نو راتلی لمانځله الله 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 لس دولس ورځې تیرې شوې لږ انقلاب پکې راغلی چې کله څلوېښت ورځې تیرې شولې دا لمنځونه وکړلو نو بیا سړی مخ لره الله والا جوړ سلو بیا زنانې آل ور واستوي چې ته څه شوې هغه ملاقات خبره ده ورته ویلې ول ما چې څله تا غوښتو هغه الله رب العزت ما ته په خپل ملاقات کې را نصیب کړلو یعنی زه خو پر بده لار روان ولم الله ما ته خپل ملاقات را نصیب کړي خپل بیا دا ښځه چې دا هغه راله خپل خاوند ته قصه وکړله خاوند والا و خاوند یې رالی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته قصه وکړله حضرت عمر فاروق وویل بالکل الله فرمایي ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر بشکه لمن چې دی هغه انسان د فحاشي و د بدکاری و د بی لاری و او له ګناه را ګرځي څومره لوی سبق دی په دې خبرو کې عزیزان څومره لوی سبق مش پښتنه له چا وو څنګه یې په منځ کې منځونه څنګه دي ولا زه خوشایم ولې صاحب یو د سار په منځ کې ډیر کمزور یم نو سهار منځ خو اغل منځ دی نو چې ستا د مزاج ستا د فکر ستا د خوب ستا د ستړیا ستو د ستمانی خلاف خوب چې دی هغه د سهار دی ما پښین د خامخا ستړی سوې ما اجګر به خامخا یو کب چې کای ما شام به خامخا تیاری کای د تلو ما خستان به خامخا د پرې وته تیاری کای دا د سهار منځ دی دا د انسان د ټول خبر خلاف دی ستړیا به در پرېږدې لوځه به پرېږدې تنده به پرېږدې ستومانی به پرېږدې د غسې ستا د سفر خبرې ټول به پرېږدې لمونځ به کوې زموږ خلک د سهار پر لمانځه کې ماشه ماخستان وو د سهار پر لمانځه کمزوره نور په جومات سره کوم دا به نو څنګه خبره خیر دا خبره ختمه شوه.